زیارت ته زه تیر کال لاړم او تیر کال ما زیارت وکتو نو ما وی چې لکه اوس درات لوزه نه ده نو هغه وخت پکې څو. لہذا د پاکستان تاریخ ډیر واضح ده او منګ خلکو ته ډیر واضح ده. دلته ټول عمر کوشش دا شوی ده چې جمهوریت جمهوری نظام جمهوری پسند خلق او سیاستدانان هغه دې بدنام کړی شي، هغه دې د قوم په سترګو کې وغورځي او د نورو ادارو د عزت جوړ شي. همدغه کې یو کړی د ابروز چې څو شو دا د هغې کړو یو کړی ده او دا له روان دی. منگ خو کو ہر سوشی خو منگ بد جمہوریت خبر کو دے وق کے جمہوریت ڈی ریلنگ منگ ٹک شو مات گٹ صحیح خو چسم دی خو یو کی صدا دے وق کے زما خیال نہ دیکھو منگ سد غیر عینی یو قدم ہوم مرگرتیاو کو پتہ کہ وہ جزما پر خیال کو منگ بتیارے کو در روان انتخابات و پخپل مقررہ وقت اور زما اندازم داجے در پخپل مقررہ وقت با انتخابات کی گی اور ڈیر بار بار ما ویلی دی زما پر خیال ڈیر واضح دے دا سوال بزا پاس کم جی ان شاء اللہ کو پیریان ہونا چاہیے ڈولو گٹ ٹولے زمنگ دی اول خو د بلدیاتی انتخاباتو په چکم قانون جوړ شوه دی هغه باندې خبره ډیره ضروری ده ځکه چې زما په سوچ بلدیاتی انتخابات چې دینو دا د ضلع حکومت ته نو اب کم بلدیاتی انتخابات دی چې هغه کې به د ضلع حکومت نی نمبر دو کدی کئی هم دی به د نیک نیتین نه کئی او دی به د خپل خوښې هم نه کئی دی ته کوټس وای او زما په خیال کو نظریاتی طور مانه تپوسو کې نو بلدیات د سسٹم بنیاد دی دا سیاسی سسٹم جمہوری سسٹم بنیاد بلدیات تے او پکار دے جے بلدیات دے پا پاکستان کے پا کنٹینویٹی کی اومشی او بلدیات تا دے اختیار ہم ملے ہوشی دا لارے دا سڑک دا کسے دا پل کم جے عمران وعدے کڑے وے مہربانی دو کہ پاک وادو بانے دے دا عمل او کی او دا ممبرانو دا پارلیمان دا صوبائی او دا قومی دا دی دا کار نہ دی دین دا کارونا والے التا بلک دا حیا خلق کی نہیں اغیب قانون سازی او کی اغیب قوم او ملک لے او سسٹم ور کی دا کارونا ٹول دا بلدیات ہوتی نو خواہشمند خدائی مجھے بلدیات دے پا پاکستان کی وی مضبوط ترین بلدیات تی وی او اغیتا دے پورا اختیار ملوی اللہ دی کی چی دے پی ٹی آئی حکومت تی او کی منگا مور دلی دی چکیے خب ورپور ہی سبا پکیلو نور بگورو چسے سر منظورم دا لارو بر پختون خبر کئی سر آگئی سر ما تا سوال کی اس قسم وزن بخکارا نشو جی سر سے طرح تو ہوئے جیتا تو پختون خبرو یو منٹ داگی یو سوالو کی ایمل خان ایمپی ہوئی چی دا پختون پا خوالا بانے بیا دا بدن میں ہوا گئی ایمپی دا غیر مخیوی دا پا سل لارا منگ خوبا کے تباو برباد شو خوز دا مخنوی دا پارا اس لارا ماسرا نشتا د مخنیوی لپاره زما ته دا لار ده چې زه د خپل قام ته خپل آواز ورسوم او خپل قام د بیدار کم کچره مخنیوی کوي قام به کوي زه د هغې مخنیوی نه کولی شم نظریاتي کور تورې قوم کړی مم دی او قوم به نور منګ د جنگ والو د دغه شزونو خلک نه یو منګ ډیر کوشش وکاو او تاسو ټول به ما سره په شریکه دا کوشش کوي چې پښتون قوم کې د انتها پسند او د دهشتګردۍ ماحول ختم کو مفلوج دی د ټولو نه قدیم استن پارلیمان هغه مفلوج دی عدلیہ هغه مفلوج ده میڈیا هغه مفلوج ده لہذا منگ با شریک ادا کوشش کو چې دا مفلوجتیا د یو ادارې د بارا ہر حد پاس کرے دے خو اگی خوشحال ساتھی دی لہٰذا دے خبروں تو پدے شکل مگو رہے بلکہ پدے شکل مگو رہے چیدہ اداروں بدنائیں قوتوں نے حکومت خدا مائک تے ماتا چا مخام اخ پروت تے دا مائک سے کولی شی خبر خوبا سکوم دا مائک بہرالی نو دا خو ډیر ساده سوال دی د حکومت مثال د دې مایکونو دی او شاته موږ ناست یو زه خبره کوم لہذا مایک کار نه کوي کار هغه خلک کوي موږ عوامي نیشنل پارٹی نظریاتی طور د گاونډیانو سره د ښه تعلقاتو د ښه روزګار د تجارت د دې حامیو هغه کو هندوستان دی هغه کو چین دی هغه کو افغانستان دی هغه کو ایران دی
ټول سره پکار دی چې زمنګ د خط تعلقاتي او پدغه کې زمنګ د قام زمنګ د سیمه زمنګ د مارکیټ زمنګ د تجارت زمنګ د کارخانه زمنګ د سبزه زمنګ د میوه د هر څه پدې کې زمنګ د زمیدار زمنګ د سرمایدار زمنګ د کارخانه دار زمنګ د دکاندار ته هر چا دې کې فائدہ ده. لہذا منګ دغه شی حمایت کو. خدا خبره بالکل دردناک ده چې چرته د پاکستان او د هندستان تعلقات وګوره او زمنګ واګا بارډر یو وزلم بند نشو تجارت پہ روان دے ہر سے پہ روان دی دلتا افغانستان او زمنگ بارڈر والے جکم میں کسی دی لہذا ڈر لوے خبر ہی دی خدا دا حکومت اجزانان و سردہ کا اختیار چھتا نہیں سر سے مختلف افغان راضی پر سوشل میڈیا مندر کہ عوامی نشتل گل وزیل بنیر کی دا نغخ گروپو نخکار دے آیا دی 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 تاسو پسن نظر گو رہا تاسو تدا پتہ رہا چھ سیاست کے ڈل بازی دا سیاست خائست ہے او ڈلے ٹپلے پا سیاست کے ٹھول عمر روانی اغا پکورنو کی هم ڈلے ٹپلی وی انشاءاللہ دا ڈلے ٹپلے پوزیٹیو دی دا مقابلے پوزیٹیو دی دا مقابلے بہ انشاءاللہ دا پاٹے پخیر خے گڑا کے تمامی گی او کچرت سے اینم چ پاٹے تا نقصان رسئی نو منگ ٹول یو شانتی رو نیو آغازے کے منگ یو بلتا ضرور خبر کو دا اسے خبر دی دا, دا چونکہ مخالف و سر بلا خبر اشتنا عوامی نیشنل پارٹی بنیر دا سے پارٹی جوڑا کرے دا دلتا دے ٹولو مرگرو دا سے پارٹی جوڑا کرے دا چلتا مخالف و سر بھلے خبر اشتنا لہذا یو خبر ہے کہ اگی پراتی دی چی عوامی نیشنل پارٹی تقسیم دے عوامی نیشنل پارٹی ہر گز تقسیم نہ دے کمے خبر ہی چی دی ٹول مرگری دا دے ما سر ولاڈ دی پما ٹول متفق دی پپاٹے ٹول متفق دی پلاٹین ٹول متفق دی پسرے جنڈے ٹول متفق دی لہذا دا افواگان ختم پکار دی دادا اگی میں جو خواہش کی دی ان شاء اللہ حقیقت بنی سر جی پارٹی ٹکٹس کم پورا متوقع دی جتا سوٹا کے آگے تھا ٹکٹس ورک ہے جتا اوور کر چی دی آگا بالکل دا تذبذب شکار دی جی دا خرور میں تو خوشحال خبر ہے تھا جی زماں شمیرہ کے تو امیدوار و شمیرہ پہ حلقوں کے زیادہ تھا مطلب زماں پارٹی یو خب پوزیشن کے تو زب اغوانم چھ درے امیدواران دی دے پسے پکار دی چھ دیرش امیدوارانی اور دیرش خواہش مندی بادشاہ خان چھ دا پارٹی جوڑا کرے دنو دے دا چا خاص مکتبے دا پارا یا دا چا خاص طبقے دا پارا نہ دا جوڑا کرے بلکہ دل تا ہر سڑی سر دا حق تے ہر سڑی سر دا اختیار دے چھ اگر دے دا, دا, دا قوم خدمتو کیو جو سوکم دا قوم خدمت کولو تا تیار دی دے وقت کے باغیخ پلے حال زلیخ پلے خوارے کئی کو اگر زیاد تھی دا پاٹے ورکر پا پچھر ہم انشاءاللہ دا تازو پکار نی دا پاٹے ورکر دا پکار دا چھ خوشحالی پدے میرے ہوشی چھ پارٹی مضبوطی کی ال تا امیدواران ہم زیادتی کی ال تا پارٹی مخکی کی انشاءاللہ اول و آخر پارٹی او ٹول امیدواران با پا آغی یو امیدوار متفق کی گو چالا چھ پارٹی ٹکٹ ہو نہ جی ڈیر واضح ہم آویلی دی منگ پر صبح ہی سطح اس قسم اتحاد نہ کہوں ضلعوں پر سطح کو ممکن نہیں اب ابھی اگور سیٹ ایڈجسٹمنٹ سطح ویلی کی گی اب ابھی اگور مہربانی